الرحمن الرحیم. رسو نن مو کسټمر انوایس ته کسټمر انوایس کې د بیګا ټولې خبرې ارته شوي وو. ایمو دغه اپډیټ خو مزیدور کور کوي، دایا خصی کور کوي او دایا کور کوي، مکمل لکسه سرچا کور کوي، د هر څه خصی روان دي. نن ایمو ولا کوم ټارګټ ته هغه مو سره دی بارکوډ. چې شي دی بارکوډ د لپاره به مو څه ایکسټرا څه نشته دي. مغه یو فنکشن دی چې کوم فنکشن بیګا مو جوړ کړو، چې د لپاره مو جوړ کړو، چې کوم لیست باکس ته جوړ کړو، مغه سیم فنکشن باندې ته جوړو، صرف کاپی پیسټ دی مغه کوډ دی. ها صرف نما ورګه څه بدلې څه دالته لیست باکس نما مو ور کړی دی دالته، او دالته مو د بارکوډ ولا کوم ټیکس باکس ته دا نما ور کو، بس صرف دا فرق دی. نور کوډ مغه دی، تور طریقہ مغه دی، هر څه مغه دی. صحیح دی کنه؟ نو ډیر مهنت نشته ان شاء الله متعدی کې، او مغه ار سدی بګنی مو پوي کړی، هغه باندې مو تقریبا کافي خبره کړی دی کنه. نو بس مغه خبره باندې زه پوي دی، مطلب دا لې سب دی باندې یا پوي، او دا باندې ان شاء الله مو کلیر کو. بیا سبوتا کوم ماشين دی هغه سره راوخلو، حمزه تویر شو خیر د مونږ وته وای هغه به دیر کی وته زموږ ته د سی غنټه د پاره پکور دی تر وړي. صحیح ده؟ او هغه څه په غو سره تشکولې ابو سره ولګي لپټاپ سره، او بس یو پروډکټ بورو جو اني پروډکټ چې تو سره موجودي، بس هغه به هغه کو دا څه کسي و چې توی کني و چې توی، بس صرف دا غچ کول دي. ها هغه بو صرف ټیسټ کول دي کنه، ته بارکوډ ماشين کور کوي او سره غنه کوي ماشين کور. نو بس څنګه بارکوډ ماشين کور وکي. ها دا بګنای کوډ دی مو دی دي کنه، څه کله سیل ټایپ نه سلیکټ دا ایرر ورکاو، څه کله کسٹمر نه سلیکټ دا ایرر ورکاو. ډن شو. او څه کله دا مودي اف می ډاٹ ټی ایکس بارکوډ ګریټر دین لیس دین ار ډبل کوټیشن ار ناٹ از نل. څه مطلب څه کله دا غوړه نل نوی یعنی خالی نوی نه مطلب دا ده چې تو بارکوډ راوخلی به چی وکا بیا دا یو څه کوم پروسیجر دی دا کال کا، بس سمپل خبره ده. صحیح ده؟ نور ایکسترا ورګه څه نشو دا کال کی، او دا پروسیجر اوس مو راخلو، او دا نل مودي وجه نه لیکلی چې کله بارکوډ سکین کی بیا مودي چې دا ټیکس بارکوډ ولا کوم ټیکس باکس ته دا چی اگر څه خالی کا دیوا جی نه خدی کا څه مو دوباره بیا بل بارکوډ سکین کو، هغه بارکوډ څور کې ویلوډي بیا خوارانه کوي کنه. نو ایدی لاست فوکس باندې څه کله فوکس اوټ شي ته نه ډبل کلیک او دلته روشه. ها او دلته وچیا کی اونلی پیسټ، بس مغه اټول کوډ دی. صحیح ده؟ نو مو دې څنګه سکین کی فوکس په بارکوډ دا بوزي، او بارکوډ وچیا کی د سره خالی کی، بیا بارکوډ ته فوکس کی بیا به خالی کی. صحیح ده؟ پروسیجر مغه پروسیجر ده مغه ته کاپی پیسټ کوو. ها مغه پروسیجر صرف نما موته بدلای، چې موته بدل دي نما موته هغه اډ اټم نما وای دی، اډ اټم بی نما ده، اډ اټم دا وګوره اډ اټم نما دي کنه، دا کوم څه مو کړی دی. صحیح ای دی والا اډ اټم بی نما وی، اډ اټم بی مطلب بارکوډ. صحیح ده؟ دا وګوره دا دی اډ اټم بی. صحیح ده؟ مغا یو مکمل کوډ ده. ها دلته کاپی کا او دلته روشه، او اخیری مغا کوډ ده پیسټ کوم زه یو ورته بیت خایم. دا کیمو دیلی ته اډ اټم بی خچی شه دی پروډکټ ولا از انټیجر مو سمودی دا خیغه ولا خبره ده کله ایتو ولا کومه کوانټیټی دی هغه دی 0 برابر یا 0 نه کم ای بیا ته سه کوانټیټی اف دس ایټم از 0 ان د سټاک لکه څنګه پوسټ کوته ویلی. صحیح ده کنه؟ پوښو کنه؟ او بیا مودلی دا د مودلی ز پروډکټ آی ډی از لیس دین ار ایکوال ټو 0 چې کله 0 برابر ای سٹاک خبره کو، چې کله کوم اټم سٹاک کی 0 یا 0 ناکام دا میسج ورکاو، یا صرف 0 برابر ای بیا بوته لګي سنو اټم. صحیح ده؟ دوا میسج دی هغه د پاره چې کله سٹاک تو سنې هغه د پاره دا میسج دی. صحیح ده؟ وغه نه بعد سیو او نور بیا مغا شنه بیا مو ویریبل خسته ده، او مغا ډیټا مو چی شي تړو ټیبل تړو. سیم ټو سیم چې دا وګوره سیټ ار اس
ओपन सेट का सेलेक्ट का प्रोडक्ट आईडी क्वांटिटी दा सबरा कल मुदी ऑलरेडी ये प्रोडक्ट मौजूद है दोबारा से बिया चाहिए बेवती चाहिए कि सिर्फ सेल क्वांटिटी की +1 का वास दा मगा कोड दे और दा मुद सिली सगना बाद बचिए वकी हर यो फील्ड द खपल खपल फील्ड चाहिए बस दा खबर है हर यो फील्ड द खपल फील्ड चाहिए और सेल क्वांटिटी बाय डिफॉल्ट चाहिए का 1 का सर और सकल दार सो चाहिए और कस्टमर इनवॉइस चार्ट वाले चाहिए दरी अगर का रिकवरी का रिकवरी रिफ्रेश का और दा मगायु दे सकल मु कुम कोड दाल द कड़ो आ मगा कोड बोर दाल द रिफ्रेश का ये दाल द मु कड़ो गना दा पत्रु बनी मु चाहिए कोलो से दाल द मु आफ्टर अपडेट दाल द जुकुम अमाउंट ते दा द अगर त मु न रसावलो दा टेक्स्ट बॉक्स ता दा टेक्स्ट बॉक्स ता मु रसावलो कना अगर कुम टोटल वैल्यू कुम कोड पत्रु में सर रसावलो दा कोड पत्रु दा मु गना जोड़ कड़े फंक्शन में ना जोड़ दा ये फंक्शन दे का ना दा फंक्शन में माल द कॉपी पेस्ट कर दी डन छा उस गोरा होता उसका सी बारकोड कोर कई गना कई कोर यो बिगा मु यो गो जोड़ कड़े बारकोड का तो सुता यो छी 121213 अंद से उचिया गना बिगा मु यो बारकोड जोड़ता यो छी एबीसी वाले प्रोडक्ट से दिमाग वाले बारकोड हाँ वो डालता 121213 दा बारकोड बन निकले का एंटर का लोन गोरा लेस ना बात कसी छे रची के अंदर रची एंटर का हाँ वेरिएबल नॉट डिफाइंड यो वेरिएबल और के डिफाइन न दे न कोई वेरिएबल दे बारकोड की यू वेरिएबल छे दे डिक्लेयर न दे दलता चेक दलता सी अदे मुवाला दे दख की चेक अदा दर्श वालो ऐड एटम भी पनामी बंदे तो वक्सा हाँ यो होता है ये वाला दे टेक्स्ट बॉक्स वाला दे और दा वक्सा हाँ टोल दा कोड होगा ना देखिए हो चिया पोती न होगा ना यस दा डिबग का जी मॉड्यूल जी ना कॉपी कर मॉड्यूल दख ये वाला दे कना if rs net avail is less than equal to 0 then you don't have enough cancel is equal to true कैंसिल करो मैंने ही सर और बस सही लग दी ऑफिस वाला मसाले आवी हाँ वर्जन की लगों की चेंजेस रोशी क्या ना नो यूनिम कोड आगे की नहीं हाँ 121213 एंटर का quantity of this atom is 0 in stock दो इस इधर वाला atom stock की 0 दे नष्ट हो दे युबल वक्सु द एलिस वाला क्लासिक वाला बॉक्स होगा ना एलिस क्लासिक वक्स एलिस क्लासिक दा कोड दा कॉपी को दा ना यस सर दा बारकोड में कॉपी को दा वाला दा एलिस वाला वो दा ना डिलीट को खैर दे डिलीट होगा ना वो दा मगा कोड पेस्ट का और एंटर दा ऊपर यस सर ये शो दोबारा बिया पेस्ट का हाँ दा ई क्यों बस खात्म छोड़ो हाँ लिस्ट क्लासिक दगा ना डिलीट का
یو داسې پروډکټ وکړو چې هغه لږ زیات وي په سټاک کې. ها دلته مو یوه بله مسله کړې ده که نه، دلته هغه نشته، سټاک مو ته نه شو کېږي نه، دا وګوره شو کېږي دلته مو ته Yes, sir. نه شو کېږي نه، مو ته پاته نه لګي چې کوم سټاک صورت دی. دلته راشه ډیزاین ویو، ها سیدا ستار خان څوک شو؟ ها ستار خان سرجینر تاسو کسرو؟ دا هغه دی خالد دی. خلیل خزار دې مو دا سرجی دا زه یم او دا مو لیپټاپ نه وکړه د موبایل کې لږ سکرین ولیکل. صحیح دی صحیح دی صحیح. ها دا ګوره دغه دی سټاک راولو، خو دا اوس دا ویلې دا شونې سکرول شو کېږي، سایز کم دی. دا اوس بند کو دی، چاله دی میوټ کوئ. ها دلته راشئ، دی مطلب دا دی که نه چې دلته سایز کې لغونې کې هغه شته دی، دا به 2 کو او ورسره به دا 1 کو، دا به 1 کو، بلکې 0.5 صحیح دی 0.5. हाँ 2 जमा 1 3 बल्कि 3 दलता वेट 4 देगा ना, दबा 1 को खैर देगा ना, उसका खबर दबा 1 को गोरा उतारन का सही होगा ना. Yes, sir. हाँ د ډیری ملک والا راوچو، ډیری ملک والا ادغ والا لګه غو کاپی کوو د بارکوډ دغه باندې کله کوي چې دغه مو سره ان دانی دي صحیح دی کنه. دلته راشه دا کاپی کا د سچې کا کاپی کا دا مو کاپی کو بدا دغه نه ډیلیټ کو ځکه چې بارکوډ کی کور کوي کنه، پیسټ کا کلیک کا چې وشو ډیلی ملک راوچو کنه، Yes, sir. بیا کلیک کا ډیری ملک راوچو کنه 2 Yes, sir. بیا کلیک دا دای ته بارکوډ شولو. ها سبا د بارکوډ ریډر اورو سره اٹیچ کو د فایل سره ټیک شو. سبو سره ټولو شي کلمه ده. بس صحیح ده که چو څه شاک نه وي، خو څه ضرورت دی نه شو که چو شاک وي بس هغه که ده سبا داسې وکړه که نه خیر دی. ټول خپل کورو کې وي، هغه یو موبایل ورپسې کانیکټ کړو، لکه یو به کانیکټ شو او بل به ورته موبایل ونیسو، بس مالته مشین په درو باندې یو پروډکټ راوخلو دا ټول بیکسي هغه نه. ها د لاندې هغه نه د کنه څه دغه نه 2 شین راځه کو دا جوب له موبایل سره بسکټ مسکټ او ډبي 2 راځه کو بارکوډ والا شابه بیا سټاک ور واچو او چیک بیا کوو. ها Yes, belne barcode stare sir. صحیح ده څنګه تاسو ته اسونه ما شونته و نه دا تاسو سره دا بارکوډ او دا بارکوډ کلیر شو. ها ډن شو. Yes, sir. The add वाले sir. एड बंदी दूरा मुश्किल कोर ना दे एड बंदी बसरा माडू से एमडी डॉट गो टू रिकॉर्ड कामा ऐसी न्यू दाद भी खबर दी इवा खबर और की बल एक्स्ट्रा दे दाल मु असद वाला प्रोसीजर ना दे जोड़ सद प्रोसीजर की दारी से कला इतो वाला सेल टाइप छेवी गोवी दा कैश वी ने बे छे का एड बंदी से क्लिक on ऑटोमेटिकली कैश रिसीव खपला का कैश रिसीव भी छे का खपला का आगा प्रोसीजर और के दे नूरी ची शे नष्ट बस खान नूर अहमदास दाले का डू से एमडी डॉट गो टू रिकॉर्ड कामा ऐसी न्यू کنه پیګوي ماغه یو غده کوډ ده. ها او ایکسترا ورګي کوډ چي ده چې کله سیل ټایپ چي وي کیش وینه ته اتوماتیکلی کیش ریسیو کړه وګوره ان ایرر ریزیوم نیکست او بل مو تدایلی ز می ډاټ کسٹمر انیبلډ کسٹمر آی ډی ډاټ انیبل از ایکوال ټو ټرو دا مو تدایلی د کله اډ باندې ځکل کوم د کومه کسٹمر آی ډی د دی انیبل از ایکوال ټو ټرو کا او لیست. ها دا دویمه خبر ورګي دا شو چې کله خلی وي سیل ټایپ چي وي خلی دا ایرر ورکا کسٹمر آئی ڈی خلی وی دا ایرر ور کا میسج ور کیسه دا سلیکٹ کا غنا بعد ویډ کیږي خلی هغه خنه ویډ کیږي کنه کسٹمر نه بغیر. Yes, sir. صحیح ده. او بل چی وی او سیا د ټوټل اماونٹ ویلیو چی وی 0 برابر یا نل وی نه بیا با نه ویډ کیږي ویلې به نه ویډ کیږي څه خلی نو سره شیټ کا وای کنه. صحیح ده. او بیا مو د سیل کله خلی وی تب هغه ریکارډ چی کوي ډیلیټ کوي به چی به کوي ډیلیټ کوي دا ډیلیټ ریکارډ ده. ها ډیلیټ ریکارډ والا کوډ ده دا صحیح شو.
او بیا به چې وکي کني بیا به صد پروسیجر د سره راغلی او ډو سم ډی ډاټ گو ټو ریکارډ ایس کما نیو هغه یو ریکارډ دی او ار څه به چې کی د سره خالی وي نه سمپل کوډ دی کی دوی چې انشتو دی ها مشکل خنه وکنه دا کوډ یو دې ته دله پیسټ کومه خیر دی وای اکسو اول خبره ورکی چی دی اول خبره دا ده چې کله زه اډ باندې کلیک کوم چې کوم کسٹمر آی ډی ډاټ انیبل از اکوال ټو ټرو کا دا ویلې د مو ته ویلې چې بای ډیفالت کسٹمر آی ډی چې کله زه هغه جوړاوم دا ګوره دلته لګروشه دا ګوره کسٹمر آی ډی دا اوس کور کوي نه کوي کور کنه دیوا جنا کور نه کوي چې کله زه انوایس جوړاوم دا به دوباره بیا داسې نه کیږي چې یو ورته اول کیش کاونټر کوي چې بیا ته بل چی ته وړي هلته د نیم سامان ایډا کړي نه مودل چې څنګه زه دا کلیک کوم چې کله کوم شی ایډ شول د کسٹمر نیم به چیا کی ای دی دا به ډیسیبل کی دی جنا ډیسیبل کې بیا چوک چین نه کی ها بیا مودل چې ایډ نیو باندې کلیک کوم دا وګوره دا د چی دی ټیکسټ ایډ وای دا یو ټیکسټ باکس ته دا مونږ درچواله خیر دی نیماز بیا په اند څه زوریانه ده خاصه چل ایډ نیو باندې کلیک او ګوره اوکې ګوره کسٹمر انوایس ته راغله خبره او دا لږ څنګه کوم یو کسٹمر سلیکټ کوم کنه لکه زه مثال جمشید یا محمد عمر سلیکټ کوم عمر سلیکټ شولو هغه نه بعد چی وشولو دا اوس ډیسیبل شو چی شو ډیسیبل شو دویم او دی چې کله خالی وي او چوکي اډ کوي انوایس اډ کوي ته به چی کوي میسج بایر کې او د کومه خالی انوایس ای ډی دا به ختم کی ای ډیلیټ کوډ مورګلون دی شاوره ویلی چی اور کې نشته دی پروډکټ نه دی خاص ویلی اډ کوي او که اډ کولو ته چی کوي ډیلیټ کوي وي دویمه خبره ده چې کله ز مثال کې طور پر دا یو خرڅوم دا شولو ٹھیک دی کدا د خمو خو څه بیلانس راغلی او ته ډایرکټ وخت چې دی چې کیش کاونټر دی نه ته اتوماتیکلی چې کله ز اډ باندې کلیک کوم دا د کوم بیلانس دا به ډایرکټ شي دا وچه کیش ریسیوډ تا وچه دی واجب نه به وچه چې دا د الریډي تو سیل ټایپ چی دی کیش دی نو څنګه نه بغیر کی کی خیر د کوډ زوراته نشته دی نه دا نه بغیر کی اډ باندې کلیک دا وګوره یو انوایس جوړ شول بالا اسی بل انوایس د څوره انوایس جوړای ته جوړاوش څه مسله نشته هی تاسو انوایس تقریبا کلیر شولو یو وړ شیان ورکی پوتی نور کلیر شولو ها او سپلایر انوایس ورپسې سبا پرې راورسو سبا اتوار د چوټي دی کنه ار یو کاسته پکور د سپلایر انوایس ار یو کاس ولا رډي نو ورسره غار او برکوډ راغلو که خپل مانځ کې چیکاوا برکوډ تاسو ته اجازه ته چیکاوا شو خپل مانځ کې آنلاین شو یو بلتا او پروډکټ راوخلو او پروډکټ یو بل ته یو کاس کیمرا ونسو او ټول ګروپ پیکسي سي یار مثال کې تور پر کور کوي کنه کوي ډن شوالو یس سر نن اندر اډیر ده زلک څوم څه کور پسې نورو بیا بل ټیم ان شاء الله کپل کو ها ریکارڈنگ شیئر کا रिकॉर्डिंग हो جاوید بول رہے کہ